بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ چې د artificial neural network باندې به تاسو ته د ورکوټ غونډې کې لیکچر درکو. artificial neural network څه شی دی او دا کوم ځای کې استعمالیږي او دا prediction لپاره څنګه مهم دی. artificial neural network چې دی کنه دا نون لینیر فنکشن لپاره استعمالیږي چې هغه لینیر نه وي، لکه چې y is equal to 9x plus c دا ټایم کې نه وي، لکه هغه د ساين فنکشن وي، پکې کوساین فنکشن وي، ټینجن فنکشنز وي. دا رنګ چې نون لینیر کوم فنکشن دي کنه هغه کې دا استعمالیږي. بالکل دا چې دی کنه د انساني دماغ لپاره کې شی دی، او څنګه چې انساني دماغ کې چې دی هغه نیورون دي او سیګنلز دي، دا رنګ چې دی کې چې دی کنه مختلف ایجز دي او ویټس دي، رائټ. نو دا کوم ایجز اینڈ ویټس دي کله موږ پرسپټرون وایو، نو سنگل نیورون ته چې دی کنه موږ پرسپټرون وایو. دا د شیپ دی. نو زه تاسو ته د دې باره کې شیپ کې ښایم چې را د کې چې د ایکس اکسس چې دی کنه ایکس وای ان ایکس 2 ان ایکس 3 دا چې د انپوټس دي او د وای د است آوټپوټ دی. اوکې، دا کوم چې هغه دي د ایجز چې کوم چې هغه سیګنلز وته وای ټیک شو، د باندې ویټس مونږ کې د کې W1 W2 and W3، رائټ. او دا خپل کې بیسیکلی چې دی کنه ملټیپلای شي، ټیک شو، خپل کې ملټیپلای شي. نو دا دینه بیا چې دی او بیا د چې کله خپل کې ملټیپلای شي او دین اډ اپ شي، ٹھیک شو، اډ اپ شي، رائټ. نو دا رنګ فور ایگزامپل اگر دی کې چې دی سیګما فنکشن اډ کیږي او دی کې چې دی کنه نور فنکشنز وی، ساين فنکشن وی، اٹیچ فنکشن وی، لایک کوساین فنکشن وی، نو بیا به ډیفرنٹ ویلیوز راځي. نو دی کې چې دی کنه اکټیویشن فنکشن موږ تاسو ته ویل چې را دی کې ساين فنکشنز راتلی شي، رائټ. بل چې دی د دې نه علاوه چې دی د W چې دا ویټس دي، ٹھیک شو، اور Y چې دی دا تاسو آوټپوټ شو، او X تاسو انپوټ شو. راځي چې مخکې لاړ شو ګورو چې را دی کې څه غوي. اگر موږ بلیک باکس یوالو نو بلیک باکس کې دا چې موږ صرف انپوټ او آوټپوټ کنسیډر کوو، دنه موږ نه ګورو چې دنه ډیر څه شي دی. لکه اوس دی کې एग्जांपल چې دی کنه ډیر سیده دی چې را ون بکل راځي، لکه اوس دی کې ونه ګوري چې کله دوه موږ سره ون وی کنه، لکه دوه انپوټس موږ سره اون وی، مطلب دا به آوټپوټ ستا ون وی، رائټ. که دوه نه کم وی کنه د دې کې ګوره یو انپوټ چې دی کنه هغه ون دی، نو دا موږ سره 0 وی یا -1 وی. عام حالات کې باندې کې 0 وی، خو سینس د دې کې موږ سره چې دی کنه ټینجن فنکشنز وی یا نور فنکشنز وی، نو بیا موږ -1 الو. دې کې چې دی کنه بلیک باکس چې دی کنه هغه دنه پکې موږ فیل کړی دی او دې کې موږ ویټس اچولې دي. نو دې کې 0.3 ویټس دي. اکورډینګ ټو دی ویټس چې دی کنه تاسو ایدر چې دی کنه آوټپوټ یا 1 وی یا -1 وی، رائټ. 1 به ولې کله وی چې کله چې ایکس ویلیو چې دی کنه هغه نون نیگیټیو وي، رائټ، او کله چې نیگیټیو وي نو بیا -1 وي. دین علاوه چې د کې مختلف ټرمینالوجیز دي، لکه د کې موست امپورټنت ټرمینالوجیز ده کنه لیمډا ده which is لرنینګ ریټ ته، ایټریشن دي، سو پیره چې دی کنه دا الګوریتم چې رن کیږي، او دین علاوه چې د W تاسو ویټ شو، اور دا تاسو چې دی کنه هغه پریویس کمپیوټیشن شو، لکه پریویس وای کیپ وته وای کنه دا تاسو دا ولې موږ ضرورت ده، موږ ته په لیمډا کې ضرورت وي چې موږ چې دی کنه نوې ویلیو چې دی کنه وای چې وای نه موږ چې دی کنه y cap چې دی ماینس کو، چې کله دا 0 وی کنه اټ مینز چې there is no learning، رائټ. او کله چې دا لکه values difference وي نو اټ مینز there is a learning، neural network learning وي. بل تر علاوه چې د دې کې very interesting یو بل دا شی دی چې را د دې کې چې دا ویلیو چې وګورئ چې کله دا previous value او current value equal وي نو error چې 0 دی، چې کله دا greater وي نو value نو دا به چې د ایرر به چې دا به انکریز کیږي، او کله چې دا وای کم کرنٹ ویلیو چې لیس وي نو ایرر به نیگیټیو کیږي، او چې ویټ مسټ بی ډیکریز. ویټ به چې دی کنه د دې کې انکریز کیږي، اوکے، اور ویټ به دې کې چې دی کنه هغه ډیکریز کیږي. دې کې فور ایگزامپل ورکړی دی لیمډا ویلیو 0.1 دا، سو 1 دا چې 10% لرنینګ دی دې کې. نو دې کې چې وګورئ دا پوره چې دی پرسپټرون چې دا انپوټ اینڈ آوټپوټ ویلیو ګورئ، نو انپوټ دې کله چې 2 چې 1 وي نو آوټپوټ به 1 وي، رائټ.
او کله چې دی لکه چې یوم انپوټ وینو هغه 1 وینو آوټپوټ په ماینس کې راځي دا چې دی 8 ایټریشنز دي کې ٹھیک شو او د ویټ لحاظ سره او دا اپوکس دی اپوکس مطلب چې لکه دا پورا ایټریشن مو سو پیرا رن کیږي د باندې کې زه پښتو کې تاسو ته اگزامپل خایم چې دا اپوکس شه دی دا فل الګوریتم چې دی کنه شپږ ټایم ځلبا رن کیږي موږ ته بیا آوټپوټ خای دا موږ ته لینیر اگزامپل کې خای چې را لینیر اگزامپل چې وینو بیا څنګه موږ ته آوټپوټ شو کیږي x1 موږ سره دی دا x2 موږ سره لینیر دی and x3 موږ سره لینیر دی دا موږ سره آوټپوټ د سه موږ سره لینیر آوټپوټ شو کیږي دین علاوه ایکسکلوسیو اور د ایکسکلوسیو اور تاسو ته پته چې راکله سیملر ویلیوز وي نو بیا غا زیرو وي عام طور باندې لکه ډیجیټل لوجیک کې خو دیږي چې د ارتفیشل نیورل نتورکس کې موږ چې -1 الو دا یو ټریک دی چې را سیملر ویلیوز از -1 rest is 1 دیږي کله چې موږ ډیر لیئرز وي نو ډیر لیئرز کې موږ چل کو چې د کې چې د کنه یو نه زیات لیئرز وي ٹھیک شو نو د موږ هډر لیئرز وایو چې یوم کې د شي 2 3 اور مور دین 1 ٹھیک شو د موږ هډر لیئرز وي سنگل وی نو بیا خو هغه پرسپټرون شو چې سنگل زیات وي 2 لیئرز وي بیا موږ پورا ملټي لیئر غته وایو دا ریډ کلر کې تاسو ویټس شو کیږي اور بلو کلر کې تاسو ته انپوټ اینڈ آوټ شو کیږي with exclusive or دا کریکټریسټکس دي دا ډیپث شو کیږي چې رسمه ډیپث زیاتی او کلیریټي زیاتی او مور فیچرز به شو کیږي the layers the hidden layers the with the input and output activation function the with the linear predictor دا functions دي تاسو ما ویډیو چې راکړه linear وی نو دا چې for example it will be like that لکه value به 0 or -1 کې بیس کی وی او sigmoid چې دا تقریبا چې دی کنه slanting s په شیپ کې وی اور دا dash چې دی dash which tangent h چې دی دا دم s شیپ کې دی خو معمولیونه کې دی رځه لایټر کرو sin function چې دی کنه دا بالکل دا -1 اور +1 کې درمیان بیس کی وی او دا چې دی کنه دا ډیجیټل ویلیوونه کې دا ډیسکریټ ویلیوونه کې یا -1 یا 1 وی او 0 باندې چې د لکه نو ترانزیشنز کیږي دي so देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट दे y - 5 lambda da by cap the da چې 0 وی نو it means there is no learning loss function چې کنه basically impurities وی or impurities چې د کنه موږ په entropies باندې ډیفاین کولای شو او په gene index باندې هم کولای شو او دین علاوه چې probabilistic approach هم کولای شو هغه ته وایي SGD stochastic gradient descendant stochastic gradient descendant چې دا چې د optimization techniques ته او دې باندې چې د کنه موږ impurities اخوا کوو د څنګه کمپیوټ کیږي دا mathematical formulae دي د formulae زه په تاسو ته ان شاء الله پایدان کې practical بیا هم چې دا څنګه implement کیږي issues چې دي کوم issues دي نو issues مختلف کې دي چې جرا input چې د کنه کو کتل غوړي څومره تاسو input دي x1 x2 x3 څومره output دي ٹھیک شو د نه علاوه چې hidden layers څومره دي دا کتل غوړي اور weight څومره دي initial weight څومره دي maximum number of epochs so ځله به دا الګوریتم رن کیږي سو پیر رن کیږي او د نه علاوه چې د کنه learning rate څومره دي lambda characteristics چې دی هغه والا کې gradient descent چې دی کنه اب معلومول غوړي سم ټایم چې دی کنه gradient descent چې دی کنه هغه تاسو optimal value نه درکې نه local minimum درکې شو دا یو مسله کې دی شي noise مسله کې دی شي noise لپاره بیا موږ چې دی کنه loss function استعمالو او attributes کله missing وی کنه دا مسله کوي نن سبا چې دی کنه deep trend کم جو دی trend چې دی کنه هغه 5 to 10 is layer چې وی کنه نو هغه پر تاسو بیا fast computer په کار دی هغه موږ GPU وایو graphical processing unit और मुझे चाहिए लेबल्ड ट्रेनिंग सेट पकारी देखिए एक्टिवेशन फंक्शन मुझसे रीलो तस्त मैथमेटिकल एग्जांपल जो है हम रेगुलराइजेशन को पकार दीजिए अगर तक देखा ड्रॉप आउट हो गई सुपरवाइज प्री ट्रेनिंग और अनसुपरवाइज प्री ट्रेनिंग मुझे का निदाम कि इंप्रूवमेंट रखा दे तस्त डेटा चाहिए इमेज डेटा भी नुबा कन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क पकार दे सीक्वेंस डेटा नुबा रिकरेंट RNN पकार दे और कता सोचे दे कना कनेक्शन से मिसिंग भी कर बे रेजिडुअल पकार दे दिन अलावा चीज़ गेन जो है जनरल जनरेटिव एडवर्सरल नेटवर्क दैट इज पॉपुलर मॉडल दे और खाली के सब यूज की
دا اوس theoretical part شو. Now let's see the practical part. Practical part کې چې دی کنه تاسو ما ریلو خو چې ریلو څه شي دی ریلو دا مطلب دی چې را که تاسو سره values چې دی کنه negative values دی کنه x input value negative دی نو بیا به چې دی کنه تاسو function چې دی دا به دی value به چې دی کنه y function به چې دی y value به 0 وي او که دی value چې دی کنه positive وي نو بیا به تاسو value چې دی هغه چې د کومه ویلیو د x دا کنه سیم ویلیو بیا به y هم وي نو دا ریلو فنکشن از very easy او چې دی کنه نو تاسو زه خیمه چې ریلو فنکشن چې دی کوم ځای کې استعمال شوی دی په پایثون کې دا یو اگزامپل دی پایثون کېکل او د کې موږ چې دی کنه ګورو چې را سبب باران کی او کنه کېږي په استرالیا کې دا یو ډېر خپل اگزامپل دی देखिए मुख्तलिफ लाइब्रेरीज दी इम्पोर्ट करी दी और देखिए मुहिम लाइब्रेरीज چې دي کنه هغه SQLN ده ټیک شو دا امپورټنت ده ټیک شو او کیرس چې ده کنه د ګوګل لایبرری دا ډېر امپورټنت ده او ټینسر فلو اوکې دا دې نه امپورټ کړي اډم نه ټیک شو او ریګولرایزر چې دې کنه ټینسر فلو نه امپورټ شوی دي د نه علاوه چې ده देखिए सम बाज دا ډیټا چې دا ډیټا تاسو کولم شي ډاونلوډ کولم شي ایزیلی دا ما ډاونلوډ کړی دا وګورئ ډیټا تقریبا چې دی 1,45,461 چې دی کنه देखिए ریکارډز دي او د څومره اټریبیوټس دي د تاسو په پایثون کې خایم چې د څومره اټریبیوټس دي دا ډیټا چې دی کنه ډیټا لوډ کړی دا دا ډیټا انفارمیشن ده سو data.info چې دولي کې په پایثون کې تاسو پورا د ډیټا انفو راشي ټیک شو اول به لوډ کی لوډ اپلوډ به کی بیا نه پس په دیکھیے دا ډیټا راشي देखिए 22 एट्रीब्यूट्स थी ठीक छो तो 22 एट्रीब्यूट्स थी नो दिन अलावा چې ده د به ډیټا ویژوالایز کړی دا چې را سبب باران کیږي نه کیږي 100 ملي میټر به وي ټیک شو with respect to the 20000 نه شروع شي چې تقریبا چې 10 लाख پورې چې ده دا هیټ میپ ته هیټ میپ کې خې ټمپریچر خې چې ټمپریچر چې ده څنګه ده هیومیډیټي ده څنګه ده او څنګه ده دا ټمپریچر او موسم څنګه ده दिन अलावा چې دی देखिए چې ګوري کنه موست امپورټنٹ थिंग چې دی کنه ډیز اف د ایئر کې خوري چې را سمرا کوم ځکه سم باران کېږي سم ټمپریچر دی دا ډیټا باره کې مور ډیفینیشن دی لکه دا تاسو انن کې چې دی کنه لکه ډایرکټلی ونو یوز کی انډایرکټلی تاسو چې دی کنه ډیټا ایکسپلور کولی شئ दिन ला data pre-processing ضروري ضروري چې کوم missing values وی کنه هغه هم کیلکولیټ کړي دي very nicely کړي دي تاسو دې باندې پریکټیس وکړئ دا به ان شاء الله تاسو لپاره ډېر فائدمند وي زه اوس ډایرکټ زما هغه لپاره موډل دا موډل ډېر ضروري دی د کی چې وګورئ کنه موست امپورټنٹ ثینګ چې دی جو کوم موډل چې دی کنه دی هغه والا ANN والا هغه څنګه چې دی کړی دی تاسو ته ځخم دي کې چې دی موډل بلډینګ چې موډل بلډینګ د تاسو راشي کنه ها دا شی دا د کې چې وګورئ نو د تاسو ښکاری ریلو په تاسو ښکاری ټیک شو تاسو ما وختي خالو ټیک شو سیګمویډم تاسو شته اکوریسی شته د کې وګورئ کنه دا اپوکس دي دا 150 اپوکس دي دا 1 سٹارټ شوی دی ټل 150 پورې د کې وګورئ چې تاسو دا تاسو مالک میګنیفای کړو د کې وګورئ لاس چې دی څومره دی और एक्यूरेसी څومره ده وګوره نو سٹارټ کوم چې دی کنه 70% چې دی کنه هغه لاس ان एक्यूरेसी راغلی دی ټیک شو او بیا چې دی کنه ویلیډیشن کې چې دی کنه لاس 39% دی او ویلیډیشن کې एक्यूरेसी 78% دی د کې چې دا څه ته وایي دا ټریننګ سیټ چې دی کنه هغه چې کوم کوډ چې وګورئ کنه نو دا ډیویژن چې دی څومره کړی 20% چې دی په هغه کې کړی دی validation دی یعنی ټیسټینګ دی او 80% چې دا ټریننګ دی چې اخر کې چې تاسو ګوري نو ما اکوریسی چې دی کنه د دوانو چې دی 83% او 84% باندې سټاپ شوی دی بیا د نه پس یو ګوري دا مختلف گرافز دي د ټریننګ لاس او د ویلیډیشن لاس امپیورټیز نو دیوال هم دي تر علاوه چې د کنکلوژن کې چې دی کنه دا ډېر امپورټنت فیکٹر دی کله کنفیوژن میټرکس وای confusion matrix چې دی کنه دا چې دی له prediction line وای یعنی 70% چې دی کنه predict شوی دي اور 9% چې دی کنه non predicted چې په کم predict شوی دي د کې کم غلطیاں کم دي errors دا 12% دي او چې کم predict شوی نه دي د کې کم څومره غلطیاں دي ٹھیک شو دی لا چې دی کنه false negative false positive